سلامونه ستړي مو شي له اریانا نیوز څخه د شپږو بجو خبري ټولګې ته مو زنګ نور افغان هرکلی کوم. نن پنجشنبه د 1402 هجري لمریز کال د لړم یا عقرب څلورمه نېټه په پیل کې د څو مهمو خبرونو سره ټکي له افغانستانه د پوځونو د ایستلو په اړه د سپینې ماڼۍ دفاع جک سلیوان وایي په نړۍ کې د لویو ستونزو سره د مبارزې لپاره له افغانستانه وتل اړین دي. افغانستان څخه د ځواکونو وتل بې له شکه دردناک و. په ځانګړې توګه د افغانستان د خلکو او د هغو امریکایي پوځیانو او نور پرسونل لپاره چې هلته یې خدمت کړی دی په داسې حال کې چې دا اړینه وه. د افغان میرمنو د حقونو په هکله د ملګرو ملتونو اندېښنه. د دې شورا غړو ویلي چې په افغانستان کې د ښځو له حقونو سرغړونې روانې دي. موږ هغه کړنې په کلکه غندو چې په افغانستان کې د ښځو په وړاندې ترسره کیږي. موږ له افغان چارواکو غواړو چې په هغو ژمنو عمل وکړي چې له نړیوالې ټولنې سره یې کړي دي. پر غزې د اسرائیلو دوامداره هوایي بریدونه. اسرائیلو تر ډیره د ملکي خلکو کورونه بمبار کړي او تر اووه زره ډیر بې ګناه فلسطینیان یې شهیدان کړي. او د تخار د نمکاب کانال د پاتې کارونو د بشپړولو هڅې. د دې کانال له جوړېدو سره به د نمکاب او طرقانو د اوسېدونکو د پاکو اوبو ستونزه هواره شي. اوس هم بشپړ خبرونه. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاحکار وایي د افغانستان د امریکایي ځواکونو وتل د سترو ننګونو پر وړاندې د امریکایي پوځ د چمتووالي لپاره اړین و. جک سلیوان د فارن افیرس اونیزې ته په یوه مقاله کې لیکلي چې په اوکراین کې د روسیې برید له توقع څخه ډېر چټک ترسره شو او که امریکا لا هم د افغانستان په جګړه کې ښکېله وای نو روسیې به د امریکا تمرکز پر افغانستان ساتلی وای. په داسې حال کې چې په تیرو دوو کلونو کې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو ناندریزو وتلو په امریکا کې دننه هم ډېرې نیوکې راپارولې دي. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاحکار په دې وروستیو کې ویلي چې له افغانستانه د امریکایي پوځیانو وتل د دې لپاره ضروري وه چې په نړیواله کچه له نورو ستونزو سره مبارزې ته ځان چمتو کړي. جک سلیوان د فارن افیرز اونیزې لپاره په یو مقاله کې لیکلي چې پر اوکراین د روسیې برید له توقع څخه ډېر چټک ترسره شو او که امریکا لا هم د افغانستان په جګړه کې ښکېله وای نو روسیې به امریکا په افغانستان کې مشغوله ساتلی وای چې له دې سره به اوکراین ته د امریکا مرسته نه وه رسېدلې. له افغانستان څخه د ځواکونو وتل بې له شکه دردناک و. په ځانګړې توګه د افغانستان د خلکو او د هغو امریکایي پوځیانو او نور پرسونل لپاره چې هلته یې خدمت کړی دی په داسې حال کې چې دا اړینه وه چې د امریکا پوځ د راتلونکو ننګونو لپاره چمتو شي. یو له دغه ننګونو څخه چې موږ یې وړاندوینه کړې وه د 2022 کال د فبروري په 24مه په اوکراین د روسیې یرغل وو چې زموږ د اټکل نه چټک ترسره شو. که څه هم له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتلو د سیمې او نړۍ د هیوادونو ترمنځ له افغانستان څخه د تروریستي ګواښونو د زیاتوالي په اړه اندېښنې راپورته کړې خو د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاحکار ټینګار کوي چې امریکا به په افغانستان کې نړیوال تروریستان د لرې په نښه کوي خو بیا به هیڅکله اوږدې جګړې ته داخل نه شي. خروج اجورانه ایالات متحده آمریکا و ناتو از افغانستان روی دو مسئله اساسی صورت گرفت. یکی که مردم آمریکا دیگر نمیخواستند که فرزندانشان در افغانستان در یک جنگ بیوده کشته شود و پول مالیاتشان دیگر به هدر مصرف شود و از طرف دیگر آمریکا پلان داشت که مسئله اوکراین آگاه بود به این خاطر نخواست که در دو جبهه درگیر جنگ شد. د پوهانو په باور د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت د سلاحکار دغه لیکنه ښیي چې د نړۍ سیاسي پرمختګونو افغانستان د امریکا له لومړیتوبونو څخه لرې کړی او له همدې عمله امریکا له افغانستانه خپل ځواکونه وویستل. کارپوهان همدارنګه زیاتوي چې افغانستان د امریکا د متحدو ایالتونو د سترو سیمه ییزو او نړیوالو سیاستونو قرباني شوی دی. این مسئولیت خودشان هست و ای که اردویشان مثلا در اوکراین یا در هدفهای استیلاگرانه دیگه مورد نظر بوده، اما جفای بسیار کلی و اساسی در حق ملت افغانستان و در حق حقوق بشر به صورت قطع انجام دادن و نشان دادن که دموکراسی امریکایی یک دموکراسی است که تنها با زور و با امکانات B52
به گونه زرقی بالای مردم تطبیق میشه و جز بیچارگی و ذلت و بدبختی چیزی هم به ارمغان ناورده. ایالات متحده امریکا در این مورد چانس خوبی را آورد و تطبیق موافقه دوحه به نفع دو طرف بود، هم به نفع حکومت فعلی افغانستان هم به نفع ایالات متحده امریکا. په افغانستان کې د جمهوریت نظام لړنګېدو او د اسلامي امارات له رامنځته کېدو وروسته د 2021 کال د اګست په 11مه وروستي امریکایي سرتیری له افغانستانه ووتل. یو شمېر امریکایي سیاستوال او د امریکا د کانګرس غړي له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل بې پلانه بولي او ټینګار کوي چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتلو روسیا وهڅوله چې پر اوکراین برید وکړي او په سیمه کې د امریکا دریځ هم کمزوری کړي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا یو شمیر غړي په افغانستان کې د بشري حقونو او د ښځو له حقونو څخه د سرغړونې په اړه اندېښنه ښودلی او د پریکړو په ټولو پروسو کې د ښځو ګډون د ارزښت وړ بللی دی. د دوی په وینا ښځې په عامه ځایونو کې له تاوتریخوالي سره مخامخ دي چې پکې ښځینه خبریالانې او د بشري حقونو فعالان هم شامل دي. اسلامي امارت دا ډول راپورونه ردوي او وایي چې په افغانستان کې د ښځو حقونه خوندي شوي دي. په افغانستان کې د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو د حقونو د نقص په اړه نړیوالې اندېښنې. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا یو شمېر غړو د تصمیم نیولو په ټولو پروسو کې د ښځو ونډه مهمه وبله. د دوی په وینا افغان میرمنې د ښځینه خبریالانو او د بشري حقونو د فعالانو په ګډون له تاوتریخوالي مخامخ دي. of women and girls in Afghanistan which may among موږ هغه کړنې په کلکه غندو چې په افغانستان کې د ښځو په وړاندې تر سره کیږي. موږ له افغان چارواکو غواړو چې په هغو ژمنو عمل وکړي چې له نړیوالې ټولنې سره یې کړي دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ځانګړې استازي له بي بي سي سره په خبرو کې یو ځل بیا د نجونو لپاره د ښوونځي او پوهنتونونو د پرانیستلو غوښتنه وکړه. افغانستان په نړۍ کې یوازینی هیواد دی چې د نجونو ښوونځي پکې له شپږم تر دولسم ټولګي پورې تړلي دي. د ښوونځیو تړل د ټولنې پر اقتصاد، د ښځو او نجونو پر روحیه ډېر اغېز لري. په افغانستان کې د نجونو ژوند د کورنیو ستونزو او اجباري ودونو له امله خراب شوی. له بلې خوا د پاکستان په پېښور کې د اسلامي امارت یو ډیپلوماټ وایي چې ښوونځي او پوهنتونونه به د نجونو لپاره پرانستل شي. چې موږ مور دونې استطاعت او وس پیدا کړي چې ځای ورته جوړ کړو، استادان ورته وټاکو او لاریو ترانسپورټ ورته برابر کړو. کنه د حجاب په صورت کې کنه هیڅ پابندي نه لرو. اسلامي امارت تل په افغانستان کې د بشري حقونو د سرغړونو په اړه اندېښنې رد کړی او ویلي دي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د هیواد د ټولو اتباعو حقوق خوندي دي. حقوق زن یا حقوق افراد دانسته میشه. امارت اسلامی افغانستان چی حقوق را که شریعت اسلامی به اتباع داده هم از زن و مرد به او متحد است و پرداخته. البته دو موضوع کوچک که بمانده، موضوع تعلیم دخترا، موضوع در بعض عرصه ها کار خانما زیر اصلاحات است و پروسه که اصلاحات به وجود بیاره و موضوعات هم حل میشه. د اسلامی امارت پخکره د نجونو د تعلیم او تحصیل مخالف نکوي او وایي چې د زمینی په برابرېدو سره به د نجونو لپاره ښوونځي پرانیزي، خو نړیواله ټولنه د نجونو د تعلیم، تحصیل او کار په محدودیت په دوامداره توګه نیوکه کوي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د هیواد له سیاسي شخصیتونو او اتباعو څخه چې له افغانستانه بهر ژوند کوي هیواد ته د ستنېدو غوښتنه کړې. په مسکو کې له میشتو افغانانو سره په خبرو کې امیر خان متقي ویلي اوس په هیواد کې یو خپلواک او ټول شموله حکومت حاکم دی. د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته د داعش ډله ځپل شوې او د هیواد پولې خوندي دي. همدارنګه ګاونډیو هیوادونو ته له افغانستان څخه هیڅ ډول خطر نشته. متقي همداراز ټینګار کړی چې په هیواد کې د پوهنې په برخه کې شته ستونزې به هم ډېر ژر حل شي. افغانستان د افغانانو ګډ کور دی او په بهر کې میشت افغانان کولی شي خپل هیواد ته ستانه شي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په مسکو کې له میشتو افغانانو سره په کتنه کې د هیواد له سیاسي شخصیتونو او اتباعو وغوښتل چې هیواد ته راستانه شي، ځکه چې اوس په هیواد کې د ټولو لپاره د ژوند شرایط ښه شوي دي. امیر خان متقي زیاتوي چې اوس په هیواد کې یو خپلواک او ټول شموله حکومت حاکم دی او د داعش تر ځپلو وروسته پولې خوندي دي. همدارنګه د سیمې ګاونډیو هیوادونو ته هم هیڅ خطر نشته.
هغه همشمول به یې معنا مې باشه کې درو پښتون باشه تاجک باشه ازبک باشه بلوچ باشه نورستاني باشه خودر قابلیت ما خو هم هست ولی اگر همشمول به یې معنا مې باشه کې یک وزیر نمایندگی فرانسې را بکونه یک نمایندگی امریکا را بکونه یک نمایندگی دیگه کشور را بکونه به ور کم خو ما باز مبارزه به خاطر چی کردیم د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي دا مهال په افغانستان کې د یو شمیر هیوادونو سفارتونه پرانیستي دي. له هیوادونو سره اړیکې خوندي دي او د پوهنې په برخه کې شته ستونزې به هم ژر حل شي. نن الحمدلله د افغانستان په 100% اراضي کې تعلیمي ادارې شته. د نارینهو په برخه کې له شروع نه بیا تر انتها پورې ټولې ادارې خلاصې دي. د زنانو په برخه کې په مکتبونو کې تر شپږمو پورې مکاتبو کې درسونه وایي. په دینی مدارسو کې چې په اکثره دینی مدارسو کې عصري علوم هم شته تر انتها پورې خلاصې دي. پوهنتونونه الحمدلله هم شخصي فعال دي هم دولتي. په دا مابین کې څه ستونزې شته خدای مهربانه دی، هغو ته به هم د حل لاره پیدا شي. ښاغلی متقي ټینګار کوي چې اوس مهال په افغانستان کې د نشه‌یي توکو کښت او قاچاق صفر ته رسېدلی او په هیواد کې وضعیت مخ پر ښه کېدو دی. په دې وروستیو کې امیر خان متقي د مسکو په غونډه کې د ګډون لپاره روسیې ته تللی و. د ډیورنډ فرضي کرښې هغه غاړه د چمن په ښارګوټي کې د خلکو لخوا پراخ لاریونونه ترسره شوي. د چمن ښارګوټي د لسګونو زرو اوسیدونکو دا لاریون وروسته له هغې د بازار واټونو ته راووت چې د پاکستان حکومت پریکړه وکړه چې د بولدک چمن په دروازه به یوازې هغو کسانو ته د تګ اجازه ورکوي چې پاسپورټ ولري. تر دې مخکې د کندهار په تذکرې او د چمن په شناخت کارت باندې خلکو کولی شول د کرښې دواړو لورو ته تګ راتګ وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د چمن او بولدک د اوسیدونکو ترمنځ سوداګریزې چارې او د خپلوۍ نه بېلېدونکې اړیکې شته چې بېلېدل یې له امکان څخه لرې بلل کېږي. د خبرونو دوام تر لاندې دمې وروسته د خبرونو دوام. د افغانستان په چارو کې د روسیې ځانګړی استازی د افغانستان په اړه له چین، ایران او پاکستان سره د روسیې د اړیکو په اړه خبر ورکوي. سمیر کابلوف وایي چې مسکو د افغانستان د مسولې په اړه له ایران، چین او پاکستان سره په تماس کې دی او په پام کې لري چې په راتلونکي کې هم خپلو څلور اړخیزو سیمه ییزو اړیکو ته دوام ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې په تېرو دوو کلونو کې د مسکو فارمټ غونډه تر درې ځلې زیات د دې فارمټ د غړو په حضور سره جوړه شوې او په دغو غونډو کې د ټول شموله حکومت د جوړولو او د بشري حقونو په ځانګړي د ښځو د زده کړو او کار پر مسلې خبرې شوې دي. د افغانستان د مسلې په تړاو له چین او پاکستان سره د روسیې اړیکې او همغږي. په افغانستان کې د روسیې ځانګړی استازی وایي مسکو د افغانستان د مسلې په اړه له ایران، چین او پاکستان سره په تماس کې دی او په پام کې لري چې خپلو څلور اړخیزه او سیمه ییزو اړیکو ته دوام ورکړي. روسیه د افغانستان په اړه له چین، ایران او پاکستان سره په تماس کې ده. په نږدې راتلونکي کې د دا ډول تماسونو د دقیقې نیټې پلان نه لرو، خو موږ غواړو چې د افغانستان په اړه له چین، ایران او پاکستان سره تماس ونیسو او اړیکې ښې کړو او په دې توګه زموږ سیمه ییزې څلور اړخیزې ناستې ته دوام ورکړو. په تېرو دوو کلونو کې د مسکو فارمټ له غړو سره درې غونډې جوړې شوې او په دغو غونډو کې تل د ټول شموله حکومت پر جوړولو، د بشري حقونو په ځانګړي ډول د کار او زده کړو پر حق ټینګار کړی. کارپوهان وایي چې د هیوادونو ترمنځ اړیکې او خبرې اترې له نړۍ سره د اسلامي امارت د تعامل لپاره د لارې پرانیستلو کې ګټور تمامېدای شي. پایانګه راضی است که جهان به طرف قطبهای جدید کشورها در پی منافع خود هستند، از جمله کشورهای بزرگ و در منطقه ما روسیه، چین، هندوستان، ایران، پاکستان، هر یک از اینها کوشش میکنند منافع خود در افغانستان و در اطراف افغانستان همچنان جستجو بکنند. یو شمیر خلک په دې باور دي چې دغه هیوادونه د سیمې امنیت ته اندېښمن دي، نو له کابل سره د اړیکو ښه کول غواړي. ما فکر میکنیم و ضرور هم است که اسلامی امارات باید بسیار به احتیاط گام ورداره و چنین کار نکنه که افغانستان باز یک دفعه مقابله کشورهای منطقه شوه یا جهان. به این اساس ما فکر میکنیم که این یک موضوع بسیار مهم است. امارات اسلامی باید دی باره محتاط باشه. په همدې حال کې د دغو څلورو هیوادونو په منځ کې چین لومړنی هیواد دی چې جاوشینګ یې په افغانستان کې د خپل رسمي سفیر په توګه معرفي کړی. د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې ټاکل شوی اسلام آباد به ډېر ژر په افغانستان کې د پاکستان د سفارت شازدافیر
عبدالرحمن نازمانی په افغانستان کې د سفیر په توګه معرفي کړي. د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز وایي د امریکا په شمول لویدیز په اسلامي هیوادونو کې د بشري حقونو له نوم څخه د یوې وسیلې په توګه کار اخلي. فسیحالدین فطرت له افغانانو غواړي چې د لویدیځو هیوادونو د شومو پلانونو په وړاندې بیداره شي او په خپل منځ کې یووالی او همغږي وساتي. د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست هم د یوه سوله ییز ملت او مسؤول نظام په نامه جوړه شوې غونډه کې وویل چې په هیواد کې مناسب فرصت راغلی او هیوادوال باید له دې فرصته د ورورګلوۍ په ټینګولو کې کار واخلي. په پنجشیر ولایت کې د یو سوله ییز ملت او یو مسؤول نظام په نامه جوړه شوې غونډه کې د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز وویل چې امریکا او لویدیځ هیوادونه د بشري حقونو په پلمه په اسلامي هیوادونو کې خپلې ګټې لټوي. هغه له هیوادوالو وغوښتل چې د لویدیځو هیوادونو د دروغجنو او ناوړه تبلیغاتو پر وړاندې ویښوسي او په خپل منځ کې اتحاد او اتفاق وساتي. هر ادعایی کې کفار میکنه در رابطه با حقوق بشر سر و صدا بالا میکنه، این ادعای از دروغ است. تحت این نام، تحت همین نام ادعای دروغین حقوق بشر، اینا ابزار ظلم و ستم و وحشیگری و تعدی و تجاوز بالای ما مسلمان ها قرار گرفته ایستن. بالای ما ظلم میکنن، از هیچ نوع وحشتی دستبردار نیستن، ولی نامش هم به چیز هستن حقوق بشر. امارت اسلامی افغانستان در همه عرصه ها متوجه اشغال فکری دشمن می باشند و در همه عرصه ها کوشش می کند که ملت خود را بفهماند و اونو اسالیب و طریقه هایی که دشمن از کار می گیرد در هر عرصه در مقابلشان به ملت خود آگاهی بدهند و ملت خود را بیدار کنند تا شکار ایغات سوء دشمن نشوند. د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست د هیوادوالو ترمنځ پر یووالي او پیوستون د ټینګار ترڅنګ له خلکو څخه یې وغوښتل چې له فرصده ګټه پورته کړي او د بهرنیانو پر پروپاګندونو دوکه نه شي. اگر اتحاد داشته می باشیم، اگر مسله د پای امو ولایت او سیمګری و زبانی و ولایتی ای را داخل شیم، به خدا دیگه چیزی نیست که هیچ به دست نمی آید. شده ای طرح تمام تجربه شده در افغانستان. اگر به خارجا یک شکار میشد در افغانستان، افغانستان به خارجا مثلا اگر آباد میشد، یک ترقی می آمد، خراسان آمد، انگلیسا آمد، امریکایا به همون اقتصادش آمدن، چی کردن؟ اینجا دیگه چیز به در نمی خوره بغیر از نظام اسلامی. په پنجشیر ولایت کې د سیرت النبی د سیالیو په ګډون کو جایزې هم وویشل شوې. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د ځوانانو د فکری ودې لپاره د دا ډول سیالیو ترسره کول مهم بولي. هغه وویل چې اوسنی نظام د هیواد د ټولو خلکو دی. با آمدن نظام اسلامی، این نظام یک فرقه است، نه نظام یک جنبش است، نه نظام یک سمت است، نه نظام یک قبیله است، این نظام اسلامی است. یوه میاشت وړاندې په پنجشیر ولایت کې د سیرت النبی سیالۍ د څه باندې 3000 ځوانانو ترمنځ ترسره شوې وې چې له دې جملې څخه د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت لخوا د دې سیالیو په نږدې 100 ګټونکو نقدي جایزې وویشل شوې. د سمنګان ولایت ورګرځو. د سمنګان ولایت د امیر اختیار رسد چارواکي په دغه ولایت کې په خوارز واقعي د خپل ماشومانو د زیاتوالي خبر ورکوي. دوی وایي چې یوازې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د دغه ولایت په ولایتي روغتون کې تر 360 ډیر په خوارز واقعي خپل ماشومان ثبت شوي دي. د سمنګان ولایت روغتیایي مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې د خوارز واکو د ماشومانو د زیاتوالي لامل بېوزلي او د میندو د سالمې تغذیې نشتوالی دی. هغه ماشومان چې د فقر او لوږې او د میندو د مناسبې تغذیې د نشتوالي له امله په خوارځواکۍ اخته شوي دي. دغه ماشومان د میندو د ښه تغذیې د نشتوالي له امله په دې ناروغۍ اخته شوي دي. از روزی که در دنیا آمده بودم تو سوی تغذیه شده بود، نمیفهم چیزی که می خوردم، در شیرم نمیفهم، دایی می دادم هیچ نمیفهم چی رقم. شکر از روزی که شب خانه آمدیم، حالا اینو طرف ما سعی میکنه، خیلی رضایت داریم. بچه‌م 2 ساله شده، این دایی سر 1 سالگیش سوی تغذیه ای گرفتار شده. در شب خانه میایم خوب بودم، وضعیتش خوب شده میبره خانه که میرم بازم تو میشه. د سمنګانو د ولایتي روغتون ډاکټران وایي چې د حفظ الصحې نه مراعت، بېوزلي او د لوږې له امله د میندو ناسمه تغذیه په ماشومانو کې د خوارځواکۍ د زیاتوالي اصلي لاملونه دي.
عواملی که سبب سوی تغذیه اطفال میشه یکش خود زیادتر عمدترین عوامل فقر است، ناداری و تنگدستی است. یک دومی که انتانات است، انتانات یعنی امو میکروب هایی که است بر ازیا متوجه ازیا میشه، و همچنان دیگه ای که عدم آگاهی مراقبت خانواده است که چگونه بتانن از امید اطفالشان تفلکاشان مراقبت بکنن، از آگاهی درست کامل ندارن. به همدی حال که د سمنګان ولایت روغتیایی مسولین وای چې د روان کال په لومړی شپږ میاشتو کې د دغه ولایت روغتونونو ته له 315 زیات په خورځواکۍ اخته ماشومان ورغلی دي. در شش ماه که از سنبله تا حمل اگر حساب بکنیم، ما دقیقا 361 تن مورد تداوی قرار گرفته و مرخص شده، و عین شکل ای آمار به نسبت به سال قبلی بیشتر را نشان میده. یوش میر ډاکټران سپارښتنه کوي چې په خورځواکۍ د ماشومانو د اخته کېدو د مخنیوي په هکله باید د کورنیو پوهاوی ډیر شي. بلخوا د لغمان ولایت د مصطفیه چارواکي وایي د عوایدو د تیښتې مخنیوی او راټولولو برخه کې د شفافیت رامنځته کېدو له امله عواید کې د تیر په پرتله دوه چنده لوړوالی راغلی. د مهترلام ښار هټیوال بیا د تیر په پرتله د مالیو له لوړوالي شکایت کوي او له مسؤلینو غواړي چې خرابه بازار ته په کتو د مالیه ورته راښکته کړي. نور حال د محمود نعیمي په دې رپورټ کې. د لغمان مستوفیت عواید د تیر په پرتله دوه برابره لوړ شوي. د دغه ولایت مستوفیت چارواکي وایي د مالیو د راټولولو برخو کې شفافیت رامنځته کړی او د عوایدو د تیښتې مخه یې نیولې چې ورسره یې عواید د تیرو کلونو په پرتله دوه برابره لوړ شوي دي. څه کال زمونږ خپل د لغمان د مستوفیت عواید الحمدلله چې کوم ټارګټ موږ ته راکړل شوی دی، موږ هغه ټارګټ په دې شپږو میاشتو کې الحمدلله برابر کړی دی. تیر په پرتله چې موږ وګورو نو دا په یو په دو چنده موږ روان یو. بلخوا د مهترلام ښار هټیوال وایي کاروبار یې خرابه شوی او د تیرو کلونو په پرتله پرې مالیات هم لوړ شوي دي. دوی له حکومته غواړي چې خرابه بازار ته په کتو دې ورته مالیات راښکته کړي. خلک د لغمان خلک غریب خلک دي او دا مالیات یې رښتیا په موږ باندې تقریبا 8000 روپۍ جیک کړ. مخکې مو ورکولې 5000 او 5500 ته تر شپږ زره پورې، او سږ کال یې موږ نه واخېستلې 10500. د لغمان مستوفي بیا وایي مالیې نه دي لوړې کړي، بلکې تیر کې په دغه برخه کې د فساد شتون له امله ګڼ خلک له مالیو د ورکړې پاتې کېدل چې اوس ترې مالیه اخیستل کېږي. داسې فکر کوي چې ګواکې مالیې پرې لوړې شوي دي. دی وایي چې له هټیوالو په تیر نظام کې 1.5% مالیه اخیستل کېده چې اوس 2.5% ته راښکته کړې ده. مستوفي وایي د اسلامي امارت د مشرتابه له لورې هڅه کېږي چې نورې عایداتي سرچینې فعاله او په راتلونکي کې د ولس لپاره د مالیې برخه معاف کړي. علو العموم امارت اسلامی په چوکاټ کې د مالیه اغسل مخکې 1.5% اغسل کېده، 1.5% امارت اخلي. چون دغه خلک مخکې قانون سره دومره بلد نول، هغه وخت کې دوی جوړجاړې به کوله. نه یوازې په لغمان بلکې په ختیځو نورو ولایتونو کې هم خلک په دې وروستیو کې د لوړې مالیه خبره کوي، خو حکومتي مسؤلین یې نه مني او زیاتوي چې د مالیو کچه د پخوا په پرتله ډېره راکمه کړې ده. بهرنی خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. اقتصادي خبرونه د تخار ورایت د نمکاب ولسوالۍ د کانال کار له څو میاشتو ځنډ وروسته بیا پیل شو. د انرژۍ او اوبو وزارت سرپرست وایي د دغه کانال کار شاوخوا 96% پرمختللی دی. که څه هم نمکاب رود اوبه خوږې دي، خو د مالګې له یوه کان څخه تر تیرېدو وروسته اوبه مالګینې کېږي او د کارولو وړ نه وي. د نمکه آب ولسوالۍ رود د تخچخانې د مالګې له کان څخه تر تیرېدو وروسته مالګین کېږي. له همدې امله د نمکه آب ولسوالۍ او تعلقان و خاریان اړ دي چې همدا مالګینې اوبه د کرنې او څښاک لپاره وکاروي. د نمکه آب د کانال د جوړېدو چارې 4 کاله مخکې پیل شوې وې او کار یې نوي په سلو کې مخته تللی. اوس یې د پاتې برخې د بشپړولو چارې پیل شوې. د نمکې آب ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې هر څومره ژر کېږي باید د دې کانال چارې بشپړې شي. برطرف شود.
د دې ولسوالۍ یو شمیر اوسیدونکي وایي چې د دغه کانال په بشپړېدو او مالګینې اوبو په مخنیوي سره به د دوی ځمکې دوه فصلونه حاصل ورکړي او ښه حاصلات به ترلاسه کړي. د دې کانال له جوړېدو سره به خلکو ته د څښاک د پاکو اوبو برابرېدو سربېره سلګونه هکټار ځمکه هم خړوبه شي. له کندهار څخه په روان کال کې 14015 ټنه وچ انځر له هېواد څخه بهر ته صادر شوي چې د سوداګرۍ خونې ریاست د مسؤلینو په وینا له امله یې 9,350,000 امریکایي ډالره عاید زموږ هېواد ته رسېدلي. د انځرو باغ لرونکي د سږ کال له اصل څخه راضي دي، خو وایي انځر په باغونو کې ګران او په مارکېټ کې په ښکته بیه خرڅېږي. له کندهار څخه هر کال په زرګونو ټنه وچه مېوه له هېواد څخه بهر ملکونو ته صادرېږي چې له دې څخه یې یو هم وچ انځر دی. د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي په روان کال کې تر دې مهاله 14015 ټنه وچ انځر بهر ملکونو ته صادر شوي چې له مخې یې 9,350,000 امریکایي ډالر عواید زموږ هېواد ته رسېدلي. باید ووایو چې خوشبختانه سږ کال د انځرو موږ ښه حاصلات درلوده او انشاءالله صادرات یې هم تر دې وخته په ښه ډول روان دي. موږ تر اوسه 14015 ټنه صادرات لرو د اولی د حمل څخه. د کندهار د انځرو په مارکیټونو کې سلګونه کسان د انځرو په راکړه ورکړه بوخت دي. دوی له لرې پرتو سیمو انځر راوړي او دلته یې په سوداګرو پلوري. دا کسان او باغ لرونکي وایي په ولسوالۍ کې انځر ګران، خو په مارکیټونو کې بیه کښته ده. دلته دنیا چې کاروبار ښه روان دی، خورا دنیا پخته ده. اوس په دا یوه سره کې ته وګوره، په دا یوه منډۍ کې 2000 کسه شاوخوا زیات کم پکښې په دا اوس رای کې په کاروبار باندې د انځرو اخته دي. ډېر غټ کاروبار دی. دا رقم منډیانې نو په دې شور اندام کې په دې صنعتي پارک کې شاوخوا 10-12 دانې داسې منډۍ شته لکه دغه. خو په دې حوزه کې یوه ستونزه دا هم ده چې له څه د پاسه 4 لسیزو راپه دېخوا ډېری سوداګریزې چارې په پاکستاني کلدارو ترسره کېږي چې دې چارې اوس باغ لرونکو او سوداګرو ته ستونزې زېږولي. د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي چې دغه ستونزې د حل په موخه یې له دولتي چارواکو سره ناستې کړي او د حل لارې چارې ورته لټول شوي. خامخا چون د 40 کالو په اصطلاح مشکلات دي، هغه به په سړه سینه او په ارامه فضا او داسې یو ستونزې ته د حل لاره پیدا کړو تر څو زموږ عام ولس چې تر اوسه خوار او غریب دي او د کلنۍ ټول عواید یې فرزن په اطراف کې په کلدارو اخیستي، نو د تبادلې دپاره باید شرایط آماده کړو. د یادونې وړ ده چې دا مهال له افغانستان څخه بهر ملکونو ته د وچ او تازه میوو د صادراتو موسم دی، خو کله ناکله د ګاونډیو ملکونو له لورې د افغان سوداګرو د ترانزیت مالونو په وړاندې خنډونه جوړېږي. سم د کابل په ګډون د څونور ولایتونو د سبا ورځې د هوا حالات اټکل. تر لنډې دمې وروسته بیرته راګرځو. موږ سره پاتې شو. د خبرونو دوام. په ننګرهار ولایت کې هغه شاهین مرغه طبیعت ته خوشی شو چې 2,000,000 افغانۍ بیه یې درلوده. دا مرغه د استخباراتو ریاست ځواکونو په تورخم کې پاکستان ته د قاچاق کېدو پر مهال له یو تن سره نیول شوی و. د ننګرهار ولایت چارواکي وایي مرغان ملي شتمني ده او د مرغانو د غیر قانوني قاچاق او ښکار په مخنیوي کې جدي دي. د دغه ولایت د چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلین بیا وایي چې وخت ناوخت یې په دې ولایت کې د امنیتي ځواکونو په مرسته د دغه ډول قیمتي مرغانو د قاچاق او ښکار مخه نیولې ده. شاهین مرغه دا مرغه د ننګرهار تورخم خارګوټي کې د دغه ولایت د استخباراتو ریاست د ځواکونو له لورې نیول شوی و چې د بیسودو بهر آباد سیمه کې خوشی کړای شو. د چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلین وایي دغه مرغه 2,000,000 افغانۍ ارزښت لري او د قاچاق په تور یې یو تن نیول شوی دی. دوی وایي که څه هم ښکار منع شوی، خو بیا هم د ځینو اشخاصو لخوا ترسره کیږي او که مخه یې ونه نیول شي د ساج او یو شمېر نورو مرغانو د نسل د ورکېدو ګواښ موجود دی. شاهین چې ورته وایي
چې دا قیمتي مرغې دي چې په افغانستان کې دا اصلا ماجر مرغې دي، دوی راځي د مختلفو نقاطو نه. دغه مرغه تر 2 میلیون افغانیو پورې قیمت ولري. د ساچ مرغې چې اوس موږ تاسې په ښارونو کې د پیپلونو کې دغلته بعضې خلک د ښکاري ټوپک یا د بادي ټوپکو په سر دا د انقراض په حالت کې دي. د چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلین وایي دغه مرغان کډوال مرغان دي او ډیری وخت د موسم په بدلیدو سره دغه ولایت ته راځي. دوی د ښکار د مخنیوي په برخه کې د امنیتي او ولسي وګړو مرسته اړینه بولي او له هغو د مرستې غوښتنه کوي. د ننګرهار ولایتي اداره بیا د ښکار د مخنیوي او قاچاق په برخه کې د جدیت خبره کوي او زیاتوي چې مرغان د هیواد ملي شتمني ده او هیچ چاته یې د ښکار او قاچاق کولو اجازه نه ورکوي. زمونږ استاسو د ټولو ملي سرمایه ده، دغه سرمایه له مخې موږ او تاسو ټول مکلف یو چې د دې کار په رابطه باندې سره همغږي ولرو. یو غوښتنه مې دا ده چې اسان د ټولو ولسوالیو او امنیتي ارګانونو نه چې په ساحو کې ښکار کېږي چې د هغې مخنیوی هلته وکړي. بلخوا بیا دلته ننګرهار کې د مرغانو د قاچاق او ښکار د مخنیوي په برخه کې د چاپیریال ساتنې، زراعت، ولایتي او امنیتي ادارو له لوري یوه ګډه کمیټه جوړه شوې چې په دغه برخه کې عامه پوهاوی او نور فعالیتونه ترسره کوي. خو د چاپیریال ساتنې د برخې پوهان بیا مرغان د چاپیریال ساتنې برخه کې د زنځیر د کړۍ په څیر یوه مهمه برخه یادوي. په چاپیریال کې یوه مهمه موضوع ایکوسیستم لرو، یو تړلی زنځیر ده، که انسان ده، که حیوان ده، که الوتونکی ده، دا ټول د دې زنجیر یو برخه ده. که یوه برخه د دې زنجیر کمیږي ټول چاپیریال زیانمنیږي، حتی د انسان ژوند ته پکې خطر ده. نو دا یو تړلی زنجیر ده، د دې تړلي زنجیر په اساس باندې ټول ژوند کوو. چې هره برخه یې کمیږي بله برخه حتمي زیانمن کیدلی شي. د مسؤلینو د معلوماتو له مخې تیر کال هم په دغه ولایت کې د شپږو بېلابېلو قیمتي مرغانو د قاچاق مخه نیولې او یو شمېر قاچاق کوونکي یې عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندلي دي. خبری ټولګه مونږ دلته پای ته رسېږي. تر بیا هم په لوی بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.